دغه نوی نظم ټول وطنوالو ملګرو مسافرو ملګرو ته په پښتنه مینه ډالۍ. د نظم عنوان دی پلار. غریبي ډېره وه چې موږ مزدورۍ له وتو، ما او د حاجي په نیمه شپه مسافرۍ له وتو. روانو موږ په ستړي ستړي منزل، د کور نه لرې ډېر په لرې منزل. زه به یې ځان سره بدن کې لکه ساه اخیستم، زه ډېر ماشوم ومه چې پلار به مې په شا اخیستم. زه به یې ځان سره بدن کې لکه ساه اخیستم، زه ډېر ماشوم ومه چې پلار به مې په شا اخیستم. د کور نه لرې مو زړه چاودې زندګي کوله، یو ورځ مې پلار په سرو غرمو کې مزدوري کوله. سترګې پې تورې شو زرې زرې مې پلار را پرېوت، زړه به مې درد نه کوي خدایه چې چنار را پرېوت. چې اسرائیل مې کله خوږ دادا نڅا اخیسته، ما په جړا جړا نامه د خوږ دادا اخیسته. په جنازه کې مې پوټي پوټي خپل کور ته راوړ، خدای په سرو وینو کې پلار مې خپلې مور ته راوړ. چې اسرائیل مې کله خوږ دادا نڅا اخیسته، ما په جړا جړا نامه د خوږ دادا اخیسته. په جنازه کې مې پوټي پوټي خپل کور ته راوړ، خدای په سرو وینو کې پلار مې خپلې مور ته راوړ. ورونو او خویندو مې په کور کې یوه غوغا جوړه کړه، د پلار ملګرو مې کوڅو کې هم جړا جوړه کړه. د جنازې د کټ نه مخکې چې د پلاره ځمه، څه زنګېدلې زنګېدلې زه په لاره ځمه. چې پلار مې وسپاره واپس دې کله کور ته راغلم، کور مې هغه پخوانی نه و خو بس ګور ته راغلم. حیران ولاړمه د چا مینه زمانه غواړي، هغه وړې خویندې مې ستا مینه زمانه غواړي. دا جدي سکو وړې خویندې مې بیا بیا وایي، سم غریب نیولی شم چې څوک چاته دا راوایي. حیران ولاړمه د چا مینه زمانه غواړي، هغه وړې خویندې مې ستا مینه زمانه غواړي. دا جدي سکو وړې خویندې مې بیا بیا وایي، سم غریب نیولی شم چې څوک چاته دا وایي. هر څوک مې بد ګڼي د زهرو په شان تریخ یم دا جي، دا ستا د مرګ نه پس بلا سختو څه مخ یم دا جي. هر څوک مې بد ګڼي د زهرو په شان تریخ یم دا جي، دا ستا د مرګ نه پس بلا سختو څه مخ یم دا جي. تا خو ویل چې زه به ستا نه ښه استاد جوړومه، ستا به صفت کېږي بچیه ستا نه باز جوړومه. په دې خفه نه یم چې ښار کې مزدوري کومه، ستا نه بغیر به پلاره څنګه زندګي کومه. چې په ژړا شمه نو ځان له د لاسه ورکوم، یوازې ناست یم خپل ځان له حوصله ورکوم. په دې خفه نه یم چې ښار کې مزدوري کومه، ستا نه بغیر به پلاره څنګه زندګي کومه. چې په ژړا شمه نو ځان له د لاسه ورکوم، یوازې ناست یم خپل ځان له حوصله ورکوم. ستا د یان هغه د یان نه یم نیمګړی یمه، ستا نه بغیر په هر یو کار باندې زه ستړی یمه. زه دې مرید وم او قسم دی ته مې پیر وې دا جي، راته معلومه شوه چې ته مې د ملا تیر وې دا جي. راته معلومه شوه چې ته مې د ملا تیر وې دا جي، راته معلومه شوه چې ته مې د ملا تیر وې دا جي.